بسم الله الرحمن الرحیم غواړم یو بل ویډیو تاسو ته معرفي کوم د چیکټ ټیکسټ ویو په نوم هغه داس دی چې یو ټیکسټ ویو دی په چنګ کې چې په څنګ کې یو چیک باکس ورسره دی چې هغه په چیک باکس باندې کلیک کېدلای شي او د هغه پوسټ باندې دا ټیکسټ ویو چې دی دا ټیکسټ دی دا سلیکټ کېدلای شي دا ویډیو سربېره پر دې چې ویت هاي ته ګراویټي دا شان لري نو یو بل دوه نور شان هم لري یو چې دی دا خو چې یو چیک باکس دی او دا یو غلری چې چیکټ یا ترو یعنی په اول حالت کې د چیک باکس که ترو و یعنی د مخکې نه سلیکټ شوی او که فالس و دا د مخکې نه نه دی سلیکټ یعنی ان سلیکټ وي او دوهم چې دی چیک مارک دی چیک مارک د خپل دغه شکل ته چیک مارک چې دی دا د دغه سوالیا انډروید سمیکولن ایټیټیور او لیست چویس انډیکیټر انډیکیټر ملټیپل د دغه په واسطه باندې دا چیک مارک هغه انتخابیږي نو دا یو ساده شکل دی چې د ویت او هایت او هغه په سربېره دوه نور اضافي اټریبیوټونه لري او نو راځمه عینې لکه نور شان چې موږ معرفي کول چیک ټیکسټ ویل ټیکسټ ویو هم په همدې رقم ته معرفي کیږي زه اوس راځمه دلته سی ایچ چیکټ ټیکسټ ویو کاسټ کوم یې ټیکسټ ویو find view by id or dot id dot check to view د id مې ورکړې ده اینې د بټن یو د ټیکسټ ویو په شکل باندې چې کلیک لسانار باندې اپلای کوو په دې باندې داسې کلیک لسانار اپلای کیږي سی ایچ ډوټ سیټ آن کلیک لسانار نیو ویو dot on click listener او دا میتود لري میتود امپلیمنت کوم او راځم دلته لیکم چې دا یو بل میتود لري ټوګل په نوم باندې کرا چې په دا د حالات مخته بدلوي کچې په دې میتود باندې زه کلیک وکم نو د هغه حالت بدلوي ټوګل چې دی دوه حالتونه لري یو چې دی on your off حالت بدلوي نو سی ایچ ډاٹ ټوګل نو راځم خپل هغه پروګرام رن کوم او نتیجه یې ګورم په کوم یې ورته وګورم چیک ټیکسټ ویو دا چې مخکې نه سلیکټ شوی دی او د ټوګل کچې زه کلیک وکم د ټوګل بټن په واسطه باندې دی حالت بدلېږي او بدلېږي